یو مرګري پښتنه کړی چې شعرونو په باره کې د قران او حدیث قرانا کې مونږ ته لږه خبره وکړه. نو ګوره زما عزتمندو شعرونه یو شعرونه خدا سی وي چې هغه مثال کے طور پر پاغه کې د الله او د الله رسول د مینه محبت خبرې وي، نو په دې کې څه حرج نشته. یا داسې شعرونه چې هغه خپل قوم ته د ترغیب ورکولو لپاره وي، خپل قوم راوچتاولو لپاره وي، خپل قوم له دین ترغیب ورکولو لپاره وي، نو باغې کې څه حرج نشته. او که کم شعرونه داسې شعرونه وي چې هغه دنیوي شعرونه وي او هغه چې کوم نن سبا ویل کېږي د مینه محبت شعرونه چې وته ویل کېږي بیا د دې معافي، نو هغه شعرونه فضول شعرونه دي او دغه شعرونه نه ویل پکار. الله مفهوم کې موږ پښتانه ډېر زیات ګډوډ شوي دي، موږ ویډیو کې ډېر زیات خراب شوي. زه واړه ویډیو کې وینم دومره سخت نه زړه خفه شي او هغې ټوله وجه دا چې تربیت پهله موږ صحیح نه ورکوو. موږ صحیح خلکو سره کېنولي نه دي. موږ ته پښتنه نه کوي چې چا سره ګرځې چا سره کېنې ځان نه غټو سره ما ګرځه غلطو خلکو سره ما ګرځه، تربیت پهله موږ نه ورکوو. دا بعضې خبرې زه په منبر باندې کولی نه شم، خوله م شرمېږي، خو انتهایي خراب حالت دی زما عزتمندو. نو وړه ویډیو کې وینم چا ځان ته په کاپو کې شعرونه لیکلي وي. پرون مې یو ویډیو کې ولیدلو وړوکی ماشوم و، دومره ماشوم و چې ډېر عمر یې وایي 10 یا 11 کالو و، دومره ماشوم. او دلته په لاس باندې په پتري باندې لیکل کړي وو، پتری یې راغستی دی او دلته یو ټکی هم لیکلی بل ټکی هم لیکلی. مرته ټول دومره ماشوم یې اوس نه دا کارونه شروع کړي چې تا ځای له رسېږي ته څومره خراب تربیت روان وي. نو لږ کوشش وکړو دا شعر او شاعري نه چې کوم دغه فضول شعرونه دي که نه دونه ځان وساتو.